د لو یو بخون کې خدای په نامه په سر کې هم د سو مهم خبرونو سره ټیک کابل ته د قزاقستان لومړی وزیر د مرسیال سفر د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیرخان متقی په دیلیدنه کې د دواړو هیوادونو ترمنځ سوداګرۍ ډېرېدو غوښتنه کړې ده. سید حبیب شاه زوی سید کرام اختتاف کړ او وی موړ زیات د خوندې کولو لپاره موږ غوښتل چې پلار ته ویډیو وکړو او ویډیو یې پلار ته ورولېږو. په کابل کې د سړي تښتونکو یوې شپږ کسیزې ډلې نیول کېدل. دې ډلې څه موده وړاندې یو ماشوم له تښتونې وروسته په سختې بېرحمۍ سره وژلی و. هماره د استخباراتو مجاهدینو لخوا کوم قاتلین چې دي او د قضي عاملین دي. سلامونه او وخت مو په خیر درنو لیدونکو او اوریدونکو پام وکړئ د دې ساعت خبرونو ته له تمدن تلویزیون څخه اوس هم بشپړ خبرونه. د خصوصي پوهنتونونو ټولنه د اقتصادي ستونزو له امله له 250 تر 300 خصوصي ښوونځیو له تړل کېدو خبر ورکوي. د ټولنې ویلي چې د روان وضعیت دوام په صورت کې به د هلکانو ښوونځي هم وتړل شي. هممهال د ښوونې او روزنې برخې فعالین بیا د دې وضعیت لامل د کورنیو ناوړه اقتصادي وضعیت او د ښځینه زده کوونکو نشتون یادوي. وایي او یا سلنه نارینه زده کوونکي هم له لاسه ورکړي دي. د هیواد پر پوهنتونونو او ښوونځیو د اقتصادي ناورین تور سیوری په نوي مورد کې د خصوصي ښوونځیو ټولنې اعلان کړی چې په افغانستان کې د ترینګل اقتصادي وضعیت له امله په کابل کې له 250 تر 300 خصوصي ښوونځي له فعالیته لوېدلي دي. په هیواد کې له نوي حاکمیت راوروسته یوازې په کابل کې له 250 تر 300 خصوصي ښوونځي تړل شوي دي. که چیرې نړیوال مرستندویه بنسټونه لاس په کار نه شي، د نجونو ښوونځیو تر څنګ به د هلکانو ښوونځي هم د ناوړه اقتصادي وضعیت له امله وتړل شي. د یو شمېر خصوصي ښوونځیو چارواکي هم د دې راپور پخلی کوي. وایي د ښځینه زده کوونکو نشتون سربېره یې او یا سلنه نارینه زده کوونکي هم له لاسه ورکړي دي. حدودا 60% الی 70% تنها هم شاګردای مکتب ما به دلیل مشکلات اقتصادی کاهش یافته. البته او پسرا رو میگم، دخترا که 50% جدا از 50% دخترا، ما او تعداد شاگردای پسر را که شامل مکتب ما بوده 60% از اونا به دلیل مشکلات اقتصادی نمی آیند به مکتبای دولتی سپارشه کردن یا به مکتبای رفتن که فیزشان نسبتا کمتر. خب یگانه دلیلی که مکتبای خصوصی بسته شده ای میتونه باشه که وضعیت اقتصادی مردم خوب نبوده. خب خود ما همی دو سه سال گذشته رو میفهمیم که کلان شرایط زندگی مردم فرق کرده. اکثریت رفتن خارج، اکثریت بیکار ماندن، یعنی وظیفه نداره. اگر خانم ها معلم بوده در یک مکتبی امروز بیکار هستند در خانه. په هیواد کې د ناوړه اقتصادي وضعیت سربېره بیا یو شمېر کورنۍ وایي کله به هم خپل اولادونه د زده کړو له نعمت څخه محروم نه کړي. واقعیتش من میال انگیزه دارم. من 4 تا اولادای مکتب روان میکنم. بازم با وجود این که مشکل اقتصادی زیاد است، ولی من هیچ وقت این کارو نکردم یار از مکتب خصوصی بکشم. کاروبار کم شده، از خودم هم اقتصاد کلی ضعیف شده. بلخصوص شخصا خودم خیلی علاقه دارم که اولادایم در مکتب خصوصی باشه، اما اقتصاد بسیاری وقتا یاری نمیکنه. له دې سره ترینګلي اقتصادي وضعیت او د کار نشتون نه یوازې ښوونځي بلکې خصوصي پوهنتونونه هم د سقوط پړاو ته رارسولي دي. چې د خصوصي پوهنتونونو ټولنې راپور پر بنسټ په کابل ښار کې 50 خصوصي پوهنتونونه هم تړل شوي دي. د افغانستان شیعه عالمانو شورا نن شنبه خپل اوونیز ناسه په کابل کې په خاتم النبیین صلی الله علیه وسلم علمي حوزه کې ترسره کړه. په دې ناسه کې په هیواد کې او اسلامي نړۍ کې د روانو تحولاتو او همدارنګه نورو بېلابېلو موضوعاتو په اړه بحث او خبرې اترې وشوې. د هیواد شیعه عالمانو شورا غړو یو ځل بیا ټینګار وکړ چې د اسلامي نړۍ یووالی نن اړین دی او اسلامي هیوادونه باید د اسلام دښمنانو په ځانګړې توګه نیواګر اسرایلي رژیم د چلوټو پر وړاندې په یو غږ سره عمل وکړي. نظر ما اینه که در این مورد قطعا موش مکات آمده نمیده. این دو میشه میخواد که روزی ایرم سر زنا تطبیق در کابل
د استخباراتو لوی ریاست اعلان کړی دی چې په کابل کې د یو لړ ځانګړو عملیاتو په ترڅ کې د سړي تښتونکو یوه شپږ کسیزه ډله نیولې ده. انسان تښتونکو هم په خپل جرم اعتراف کړی او ویلي دي چې دغه ماشوم یې د کابل ښار له نهمې امنیتي حوزې اړوند سیمې څخه برمده کړی و او په بدل کې یې له کورنۍ څخه پیسې غوښتې وې. وروسته له دې چې دغه سړی تښتونکي د ماشوم له کورنۍ څخه پیسې نشي ترلاسه کولی، ماشوم خواره په بېرحمۍ سره وژني. کسی زیډلې نیول کېدل. دغو سړي تښتونکو اکرام الدین د کابل ښار له نهمې ناحیې برمته او په دیڅه کې ساتلی و. د استخباراتو له لورې خپره شوې ویډیو کې ښودل کېږي چې دا انسان تښتونکي پر خپل جرم اعتراف کوي. مونږ ملګر سمسور صدو صفت الله او محمود شاه او شمین د سید حبیب شاه زوی سید اکرام اختطاف کړ او وی موړ زیاته د خوندې کولو لپاره مونږ غوښتل چې پلار ته یو ویډیو وکړو او ویډیو یې پلار ته ور ولېږو چې په بدل کې مونږ ته پیسې راکړي او زوی د مونږ سره خوندي ده. د سید اکرام د اختطاف په موضوع کې زما دنده دا وه چې دا هلک وړل ول. کله چې صدو مونږ ته راپور راکړو چې درغی او څوک نشته ده راونیو او خولې نه مې له بټې پیتاو کړ. که څه هم د استخباراتو ریاست وایي دغه کسان یې د ځانګړو عملیاتو پر مهال نیولي، خو دغه کسان په داسې حال کې نیول کېږي چې ماشوم د دې کسانو له لورې په خورا بېرحمۍ سره وژل شوی دی. د وژل شوي ماشوم پلار له حکومت څخه په دې برخه کې د اسلامي شریعت په رڼا کې د عدالت پلي کولو غوښتنه کړې ده. مونږ به د امارت د استخباراتو بعضې ادارې دو سره په تماس کې شولو او په جریان کې مو واچولو. امارت د استخباراتو مجاهدینو لخوا نه هغه کوم قاتلین چې دي او د قضي عاملین دي هغه نیول شوي دي. زمونږ هم د اسلامي امارت د ټولو ادارو نه غوښتنه دا ده چې سره کوم چې شرعي اصول او شرعي احکام یې نو په دې قاتلینو باندې تطبیق. د استخباراتو ریاست په داسې حال کې د سړي تښتونکو ډلې له نیول کېدو خبر ورکوي چې دا مهال په هېواد کې د سړي تښتونکو پیښې لا هم نه دي راکمې شوې. اوس هم پام وکړئ څو لنډو خبرونو ته. د قزاقستان د لومړي وزیر مرستیال کابل ته د سفر په ترڅ کې د افغان حکومت له لوړ پوړو چارواکو سره کتلي دي. په دې لیدنه کې د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقی د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ ډیریښ او د دواړو هیوادونو ترمنځ ترانزیټي ودې 3 میلیارد ډالرو ته د رسونې غوښتنه کړې ده. همداشان نوموړي زیاته کړې ده چې په تېر یو کال کې د قزاقستان او افغانستان ترمنځ سوداګري وده کړې او دغه شمېره 900 میلیون ډالرو ته رسېدلې ده. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي توماس ویز د قطر له لومړي وزیر محمد بن عبدالرحمن آل ثانی او د شخړو حل په برخه کې د دې هیواد له استازي مطلق القحطاني سره د افغانستان وضعیت په اړه بحث او خبرې اترې کړې دي. ښاغلي ویز له دې لیدنې وروسته ویلي قطر د امریکا د ګټو په ساتنه کې د واشنګټن مهم ملګری هیواد دی او دا هیواد د افغانانو له حقونو ملاتړ کوي. همداشان د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي د دوهې ناستې په څنډو کې له یو شمېر پخوانیو مشرانو، مدني فعالانو او قومي مشرانو سره هم بحث او خبرې اترې کړې دي. او هند له خوړو له نړیوال پروګرام سره یو هوکړه لیک لاسلیک کړی چې له مخې به یې په افغانستان کې له اړمنو کورنیو سره د لس زره ټنه غنمو مرسته وشي. دغه هوکړه له افغانستان سره د هند د بشري مرستو 5مه برخه ده چې د چابهار بندر له لارې رسول کېږي. تېر کال هم د هیواد په څو برخو کې 40 زره ټنه غنم په افغانستان کې له اړمنو کسانو سره د مرستې په موخه رالیږلي وو. په بلخ ولایت کې د خبریالانو څلورلارې د کار له پیلېدو د 15 کاله وروسته د څلورلاره نن د مزار شریف ښاروالۍ له لورې پرانیستل او ګټې اخیستنې ته وسپارل شوه. چارواکي د دې څلورلارې له جوړولو څخه مخه خبریالانو او د بیان ازادۍ ته درناوی یادوي. خبریالانو هم له دې ګام څخه په هرکلي سره په دولتي ادارو کې اطلاعاتو ته د لاسرسي په برخه کې د شته معلویتونو لرې کولو غوښتنه کړې ده. په بلخ کې د خبریالانو څلورلارې د کار له پیلېدو نږدې 15 کاله وروسته بالاخره دا څلورلاره نن رسمن ګټې اخیستنې ته وسپارل شوه. د مزار شریف ښاروال وایي له دې څلورلارې څخه یې موخه خبریالانو او د بیان ازادۍ ته درناوی دی. هزینه ازی تقریبا بوده 16 میلیون او 6.5 متر ای مساحتش بوده او مدت کاری از اینا که بوده تقریبا د 2 ماه
پیش از سیما بوده، پیش از سیما الحمدلله تکمیل شد. افتتاح چوک خبرنگاران در مزار شریف نماینگری ازی است که با گذشت هر روز ارزش‌های خبرنگار و رسانه‌ها نهادینه میشه. ما امیدوار هستم که با همکاری‌های بیشتر حکومت و رسانه‌ها ما دستاوردهای بیشتر داشته باشیم. د دې سلولر پرانیستل د یوشمیر خبریالان ولته د هرکلی سره مخ شوی ده. خو یوشمیر خبریالان بیا پر خپل وخت باندې د معلوماتو پر شریکولو باندې ټینګار کوي. به عنوان یک خبرنگار خیلی خوشحال هستم که برای ارج گذاری برای خبرنگارای چوک امروز از طرف حکومت امارت اسلامی افتتاح شده و تقاضای ما به عنوان یک خبرنگار ای است که در قسمت حق دسترسی به اطلاعات و سایر نیازمندی های خبرنگارا هم توجه شود تا بتوان خبرنگارا به گونه درست به همه جانبه اطلاع رسانی کنند. د سلولاری داسې محل د خبریالانو په نوم پرانیستل کیږي چې په تیر کال کې د خبریالانو پر وړاندې د تاوتریخوالي کچه لوړه شوې ده او معلوماتو ته د لاسرسي قانون له برخلیک هم کوم خبر نشته. د ملي پراختیا شرکت په 1401 کال کې د سباندي اتیا پروژو له پلي کېدو څخه خبر ورکوي. د دې شرکت مسؤولین وایي د راتلونکي کال لپاره یې د بندونو او د اوبو کانالونو په ګډون دوه اتیا پروژې په پام کې نیولې دي. له بلې خوا دوی زیاتوي چې د خوشتېپي کانال لومړی فاز له 130 کیلومترو څخه سباندي او 1 کیلومتر زیاتې چارې بشپړې شوې دي. د ملي پراختیایي شرکت مسؤلینو دلته په یوې خبري ناسته کې د خپلو فعالیتونو او لاسته راوړنو په اړه راپور رسنیز کړ. د دې ادارې مسؤلین وایي په تیر کال کې له درې نوي پروژو څخه درې اتیا پروژو کار بشپړ کړی چې پکې بندونه د اوبو کانالونه جوماتونه د پوهنتونو لیلیه خونې ورزشي جمنازیمونه او روغتونونه شامل دي. بلخوا د دې ادارې مسؤلین زیاتوي په راتلونکي کال کې دوه اتیا پروژې په پام کې نیولې دي لکه کانالونه د اوبو بندونه او یو شمېر نورې پراختیایي پروژې. د ملي پراختیا شرکت په 1402 لمریز کال کې په خپل پلان کې دو اتیا پروژې لري چې دا پروژې په دوه مهمو کټګوریو ویشل شوي. لومړی هغه پروژې نیمګړې پروژې چې د تیرو کلونو راپدې خوا نیمګړې پاتې دي، هغه به انشاءالله په د یو کال په لړ کې بشپړیږي او اړوند ادارو مسؤلینو ته به رسم سپارل کیږي. همداشان د قوشتپه کانال پروژې چارې به سږ کال هم دوام وکړي. د دې کانال لومړی فاز یو سل اتیا کیلومتره څخه دوه اتیا کیلومتره یې بشپړ شوی دی. د ملي پراختیایي شرکت چارواکي وایي اوس مهال د دې کانال د لومړی فاز په 132 برخو کې 1000 کسان او 4000 ماشینري په کار بوخت دي. اوس مهال د قوشتپې د ستر او ملي کانال د لومړی فاز چارې په 108 کیلومتره فاصله کې په 132 نقطو کې په خورا چټکۍ سره روانې دي چې د لومړي فاز چارې تر دا مهاله 2.2 سلنه بشپړې شوې دي. د قوشتپې کانال ټول اوږدوالی چې د بلخ ولایت له کلدار ولسوالۍ څخه پیلیږي او د فاریاب تر اندخوی ولسوالۍ پورې دوام کوي 215 اتیا کیلومتره دی. تر راتلونکي څو کلونو پورې به د دې کانال چارې بشپړې او همداراز هغه سیمې چې د دې کانال تر څنګ شتون لري یعنې 580000 هکتاره ځمکه به خړوبه کړي. د کرنې وزارت وایي د وروستیو اورښتونو له امله په هیواد کې د وچکالۍ له منځه وړلو ته هیله مندۍ ډېرې شوې دي او له وچکالۍ سره د مبارزې لپاره یې هم چمتووالی نیولی دی. په همدې حال کې کارپوهان په هیواد کې د وچکالۍ یو لامل د اوبو ناسم مدیریت بولي. وایي د وچکالۍ سره مبارزې لپاره حکومت باید د هیواد په بېلابېلو سیمو کې د اوبو ساتنځایونه رامنځته کړي. دا په کابل کې د قرغې بند د اوبو کچې نوي انځورونه دي چې د وروستیو اورښتونو له امله د اوبو کچه ډېره شوې ده. د اورښتونو د بزګرانو لپاره نوي هیلې راغوړولي او هیوادوال د دریو پرله پسې وچکالۍ له منځه وړلو ته هیله من شوي دي. دلته کرنې وزارت هم د کال په لومړیو کې له اورښتونو څخه خوښي څرګندوي. د دې وزارت وین وایي د وچکالۍ له منځه وړلو ته هیله من شوي دي. هغه ولایتونه چې باران لري، واوري لري او بزګران د هغو څخه د رسنیو سره رابطه کوي یا دلته د کرنې وزارت سره په بعضې موضوعاتو کې
رابطه کې نو ډیر خوشاله دي او ډیر امید لري و دې ته چې سرشکال به حاصلات تر پخوا زیادت پیدا کی. لکه د کرنې وزارت په څیر بزګران هم دغه اورښتونه په نیک پال نیسي وایي تمه لري چې په روان کال کې یې بزګري ښه حاصلات ورکړي. مو 100% دیگه ولی از خشکسالی به خیر دیگه صرف نظر کردیم که یولی برف بارش زیاد شده. دمی هفته پیش قبل بارش بسیار زیاد بود. دیاکینان و کشت و کار و زراعتش و همه گیز پرمفید شد. دویومن این باران که شد باران اینقدر پرمفید است اینی اوای چوا زیاد شد. بلخوا کارپوهان په هیواد کې د وچکالۍ اصلي لامل د ډیر باران نه اورېدنه او د اوبو ساتنځایونو نشتون بولي. وایي که چیرې د هیواد په بیلابیلو سیمو کې د اوبو ساتنځایونه جوړ شي هیواد به د کرنې له اړخه پر ځان بسینې ته ورسیږي. مسئله بعدی که ما نتانستیم روی مدیریت خوشسالی و همچنین بحث کلانتر از مدیریت همه جانبه منابع آب تمرکز بکنیم نبود تمرکز، نبود سرمایه گذاری روی سکتور هست، نبود در واقع یک بستری که ما بتوانیم اوضاع و خصوصیات سکتور آب به صورت درست شناسایی بکنیم. همداشان کرنې وزارت په راتلونکي کې په هیفت کې د اوبو مدیریت او له وچکالۍ سره د مبارزې په برخه کې ډاډ ورکړی. په راروان 1402 کال کې د تقریبا د 400 پروژو په اندازه باندې د اوبو د مهارولو په برخه کې او د اوبو د کنټرول په برخه کې او د وچکالۍ سره د مبارزې په برخه کې دا پروژه پلان سوی دی او د دې لپاره بودیجه مختص سوی ده. د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې اورښتونه په داسې حال کې دوام لري چې له دې وړاندې ملګرو ملتونو د اقلیمي بدلون له امله په افغانستان کې د وچکالۍ له امله خبرداری ورکړی و. د خلیج فارس همکاري شورا غړو هیوادونو بهرنیو چارو وزیرانو عرب ټولنې ته د سوریې بیرته راستنېدو په اړه ناسته چې د عراق، مصر او اردن بهرنیو چارو وزیرانو په ګډون د عربستان په جده ښار کې پیل شوې وه له کومې هوکړې پرته پای ته رسېدلې ده. عرب ټولنې د یو شمېر کورنیو کړکېچونو او د خلیج فارس یو شمېر بډایه هیوادونو د فشار له امله په 2001 کال کې د سوریې غړیتوب وځنډاوه، خو په تېرو څو اونیو کې د ټولنې ته د سوریې بیرته راګرځېدو لپاره هیله مندۍ ډېرې شوې دي. له دې ډلې تېره چهارشنبې د سوریې بهرنیو چارو وزیر فیصل مقداد عربستان ته سفر وکړ. دا د جګړې له پیل راهیسې ریاض ته د سوریې یو لوړپوړي چارواکي لومړنی سفر و. د فرانسې د اساسي قانون شورا له تصویب وروسته د دې هیواد ولسمشر هم د تقاعد په قانون کې سمونونه لاسلیک کړل. د دې قانون پر بنسټ د تقاعد عمر له 12 څخه 13 کلونو ته لوړ شوی دی. د سمونونو ته په غبرګون کې فرانسې د پراخو لاریونونو شاهده وه او په بیړه یې د دې سمونونو د لغوه کېدو غوښتنه کوله. د دې هیواد اساسي قانون شورا د سمونونو د پخلي ترڅنګ د دې قانون په اړه د مخالفانو د ټولپوښتنې وړاندیز هم رد کړی دی. او د ایران په مشهد کې د افغان کډوالو ټولنې له لوري د بهار قرآن کریم تر نوم لاندې له قرآن کریم سره د اونس او اترت مراسم په لاره چول شوي دي. د دې مراسمو په لاره چون کې وایي موخه یې د قرآن کریم بهار څخه لمانځنه او په ټولنه کې د اسلامي کلتور او اهل بیت سیرې خپرول ده. همداراز په دې مراسمو کې د نړۍ مقاومت او د قدس له شهیدانو هم یادونه وشوه. او په پای کې د خبرونو سرټکی یو ځل بیا. کابل ته د قزاقستان لومړي وزیر د مرسیال سفر د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی په دې لیدنه کې د دواړو هیوادونو ترمنځ سوداګرۍ ډېرېدو غوښتنه کړې ده. د سید حبیب شاه زوی سید کرام اختتاف کړ او وی موړ ځای ته د خوندي کولو لپاره موږ غوښتل چې پلار ته یو ویډیو وکړو او ویډیو یې پلار ته ورولېږو. په کابل کې د سړي تښتونکو یوې شپږ کسیزې ډلې نیول کېدل. دې ډلې څه موده وړاندې یو ماشوم له تښتونې وروسته په سختې بېرحمۍ سره وژلی و. هماره د استخباراتو مجاهدینو لخوا کوم قاتلین چې دي او د قضیې عاملین دي
درن اوریدونکو اوریدونکو دا وتر د مهاله سو کورنی او بهرنی خبرونه چې تاسو وړاندې شول لملتیا مو مننه پاتې وخت مو نیکمرغه.